کابل کې د امریکا پر ضد د طالبانو فرمایشي لاریون. سلام ستړي مشئ، زموږ په امیر پلاس چینل ته بخیر راغلی. په کابل کې سلګونه ځوانان د امریکا ضد لاریون ترسره کړ. دا ډله ځوانان چې د طالبانو له لوري رابلل شوي وو، په کابل ښار کې د امریکا له سفارت سره نږدې د دغه هیواد پر ضد شعارونه ورکول. د افغانستان کنګل شوې شتمنۍ ازادي کړي. دوی وایي چې امریکا په غیر قانوني توګه د افغانستان د خلکو شتمنۍ کنګل کړې ده او دا کار دوی ته د منلو نه دی. لاریون کوونکي وایي د امریکا د اقتصادي بندیزونو له امله افغانان له ستونزو سره مخ دي، نو له همدې امله د امریکا خپل بندیزونه لرې کړي او نړیوالو ته به هم پکار ده چې امریکا د افغانستان د شتمنیو آزادولو ته اړ کړي. امریکا هغه مهال د افغانستان میلیارډونه ډالر شتمنۍ کنګل کړه چې طالبانو واک ته ورسېدل او تر دې دمه د دې شتمنۍ پر کنګل کولو ټینګار کوي. بل لور ته بیا ځینې سرچینو ویلي چې د لاریون د طالبانو له لوري رابلل شوی و او د دوی په فرمایش پکې شعارونه ورکول کېدل. سرچینې زیاتوي چې د دې لاریون د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت ورکړی او مشري عباس ته نږدې کوله. بل لور ته بیا عام افغانان یو ځل بیا له هغو ځوانانو چې په دې لاریون کې ګډون کړی غواړي چې نه باید د بل د لاس اله وګرځي او د تیر په څیر لکه وسایلو وکاریږي. ځینې بیا په دې باور دي چې طالبان هم هڅه کوي له اولس نه په ګټې پر نړیوالو په یو ډول فشار وارد کړي څو خپلې موخې ته ځان ورسوي.